21م څپرکی له طالبانو سره خبرې. انستیسیا چې زیړ ویښتانې وه او پیانو غږونکې وه، بېلې سترڼو کمیس یې اغوستی و او د لوړو پوندو لرونکې سینډل یې پښو کړي وه. د پیانو مخې ته پر ایښې چوکۍ نیغه ناسته وه او د قطر د پایو سټار هوټل په ستر ورودي تالار کې یې د سیند سپوږمۍ او یوه بشپړه نوې دنیا د موسیقۍ قطعې غږولې. دې مجلل هوټل ته ایښې منظره د فارس خلیج د سواحلو وه چې ښځې پکې له سینه لغړو سړیو سره په بینکیني کې ګرځېدې، لوبېدې او د ساحل پر غاړه ایښودل شویو چتریو کې یې الکولي څښاکونه نوشیجان کول. دا ډول ازادي او شهوت پالنه که په افغانستان کې ملایانو لیدلې وای نو له غصې او غصبه به یې ځمکې ته اور ورته کړی و. خو دلته د 2019 میلادي په فبروري او مارچ میاشتو کې د طالبانو د سولې د خبرو پلاوي خپل دغه احساسات او غصه یو طرف ته کېښودل او د منځني ختیځ په دغه رنګینه او خوشګزارانه فضا کې په سوله ایز شکل خپل حضور ته ادامه ورکړه. دغو غږ غبرګونکو دهلیزونو کې به یې اذانګې پورته کېدې. زغمله که څه هم دوی په خپله لومړۍ دوره کې په افغانستان کې موسیقي حرامه اعلان کړې وه او د پیانو او نورو آلو وهونکو ته به یې سخته سزا ورکوله. د کنفرانس په هغه خونه کې چې طالبان پکې ناست وو ټولنیز توپیر هم د پام وړ او بې ساری و. د کنفرانس د میز یوې خواته د طالبانو غړي چې غټې غټې پګړۍ یې تر سرونو تاو کړی وې ناست و او مخامخ یې په نورو قطارونو کې د دوی اوږدمهاله دښمنان د امریکې مرکچیان ناست و. د امریکایانو د طرف په منځنۍ چوکۍ کې د امریکې جنگي مشر جنرال سکاټ میلر ناست و. هغه سکاټ میلر چې طالبانو یې څو میاشتې وړاندې په کندهار کې د وژلو هڅه کړې وه. د طالبانو مرکچیانو زړونه هم د دښمنۍ له کینې او نفرت نه خالي نه وه. د دې پلاوي په منځ کې 15 داسې کسان وو چې 15 کاله یې له محاکمه کېدو پرته د ګوانتانامو په زندان کې تیر کړي وو او په 2014 میلادي کې د بندیانو په تبادله کې آزاد شوي وو. خو د کنفرانس په خونه کې دواړه لوریو هڅه کوله چې خپل شخصي احساسات یو کونج ته کېږدي او پر یو داسې هوکړه کار وکړي چې په افغانستان کې روانه جګړه پای ته ورسوي. د طالبانو سره د مذاکرې پر میز ناستې په نامستقیمه بڼه د امریکې د احتراف څرګندوي کوله چې په افغانستان کې 19 کاله جګړه بې حاصله او بابیزه وه. د بشپړې بریا او فتحې پر ژمنو سربرتره ټرمپ بالاخره بهرنیو چارو وزارت او پینټاګون ته امر وکړ چې له طالبانو سره مخامخ او رسمي خبرو ته ورودانګي چې له افغانستان څخه د امریکې د خلاصون زمینه پرته له دې چې د شرموونکې ماتې ټاپه ورباندې ووهل شي برابره کړي. تقریبا یوه لسیزه کېده چې د امریکې چارواکو د جګړې د تمامولو یوازینۍ شونې لاره د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د سولې په خبرو کې د رامنځته شوي توقف او بندبست له منځه وړل ګڼل. دوی پوهېدل چې د طالبانو نظامي ماتې زیاته نامتحمله ده او د القاعده خلاف چې جنګیالي یو څو عرب او پردي و. طالبان د پښتون قوم له بطن او متن څخه راوتلي غورځنګ و او په افغانستان کې د تقویت په تغذیې لپاره ژورې ریښې درلودې. جنرال پیټرایوس په 2009 میلادي کې هاروارډ پوهنتون ته په وینا کې وویل د بیا پخلاینې باید حتما یوه لاره وي. هغه زیاته کړه ځکه د یو ملت له وجوده د راپورته شوي ځواکمنېدونکي تحریک له منځه وړل ناممکن دي. پوښتنه دا ده چې اوس بیا پخلاینه څنګه باید وشي. خو د بوش او اوباما ادارو په نیم زړه د بیا پخلاینې هڅو ته غاړه ایښوده. دوی له طالبانو سره د سولې او روغې جوړې ډېر ستر فرصتونه هغه وخت له لاسه ورکړل چې د امریکې موقف خورا زیات و او د مذاکرې پر میز یې اغېزناک رول ساتلی شوی. دوی بعد د بیا پخلاینې رامنځته کېدونکي فرصتونه د افغان حکومت په لاس ورکول او افغان حکومت به یې هم په لوی لاس دغه فرصتونه ضایع کول. دوی په ډېره ناکامه بڼه دا هڅه کوله چې د طالبانو رهبري تیتوپرک کړي او په پای کې یې ماته کړي. یا به یې د خبرو اترو لپاره داسې شرایط وړاندې کول چې د نه منلو وړ او غیر ریالستیک به وه. د طالبانو سره د روغې جوړې لومړی فرصت د جګړې تر پیلېدو څو اونۍ مخکې هغه وخت ځای شو چې د نوي افغانستان لپاره د حکومتي تدابیرو په نیولو کې د بوند د کنفرانس په چوکاټ کې طالبانو ته ځای ورنه کړی شو. د بوش ادارې د شمالي ائتلاف متحدانو او ملګرو ملتونو د افغانستان د برخلیک په اړه د بوند په کنفرانس کې د تصمیم نیولو پر وخت طالبان له پامه وغورځول او هغوی ته یې فرصت ورنه کړ. د سولې بل فرصت هغه وخت په بعد یوړل شو چې د افغانستان لومړنۍ ولسمشریزې ټاکنې ترسره شوې او 8 میلیونو افغان د خپلو سیاسي برخلیک د ټاکلو لپاره د رایو تر صندوقونو لاړل او خپله رایه وکاروله. کرزي په شفافه او اسانه توګه وګټله او طالبان له دې سره چې خلکو ته یې د رایې نه ورکولو امر کړی و د خلکو له نافرمانۍ سره مخ شول او په دې سره یې ځان ضعیف احساس کړ.
دا هغه وخت و چې د سولې د خبرو لپاره د یو ښه فرصت په توګه ګټه ترې پورته کېدلی شوه، خو کرزی او بش له خپلو سیاسي ګټو تیر نه شول او طالبانو ته یې د سولې لاس ور اوږد نه کړ. په دې اړه تورن جنرال ایریک اولسون چې هغه وخت د 25مې خپلې فرقې سرمشر و، وایي چې د امریکې چارواکي پر دې پوهېدل چې دغه فرصت ستراتیژیک ارزښت لري او د طالبانو ضعف ته په کتو د افغان حکومت لپاره یو برخلیک ټاکونکی فرصت کېدلی شي. اولسون د پوځیانو شفاهي تاریخي مرکې ته وویل، موږ هیڅکله داسې لاره ونه شوی موندلی او فکر نه کوم چې وي به چې موږ د پوځ په توګه له طالبانو سره د سولې خبرو ته کینو، ځکه دا صلاحیت یوازې د مرکزي حکومت دی. هغه زیاته کړه، زه فکر کوم چې د کرزي حکومت ته مو هم د دې کار فرصت ورنه کړ، نه مو یې سم ملاتړ وکړ چې د بیا روغې جوړې خبرې په اغېزناکه توګه مخته یوسي. برټانیایي تورن جنرال پیټر ګلیرکریسټ چې د 2004 میلادي او 2005 میلادي ترمنځ په افغانستان کې د ائتلافي ځواکونو مرستیال مشر و، وایي چې پوځیان زیاتره طالبان دي ته وهڅول چې له حکومت سره یوځای شي، خو له دې امله له ناکامۍ سره مخ کېدل چې د امریکې د بهرنیو چارو وزارت اړینې لارښوونې نه ورته کولې او د افغانستان د ګڼو سیاسي لوریو موافقه په دې برخه کې نه ترلاسه کېده. ګلیرکریسټ د پوځیانو شفاهي تاریخي مرکې ته په دې اړه وویل، په دې برخه کې تل ترنګلتیاوې موجودې وي او توافق ته رسیدل لکه د جړ تار راسپړل داسې وه. هغه زیاته کړه، د افغانستان پیچلی قومي سیستم او په دې برخه کې د تضاد هم یو ستر خنډ و، یعنې له طالبانو سره د سولې د خبرو معنا دا وه چې له پښتون سره ښه کوو خو تاجک او هزاره بې اهتمامه پرېږدو. ګلیرکریسټ وایي چې د دې پروسې او اقدام لپاره حتی د متفق القول نوم پیدا کول هم ګران کار و. ځینې افغان چارواکو د بیا پخلاینې له لفظ سره حساسیت ښوده، ځکه په دغه لفظ پسې د کمونیزم د وخت ترخې سیاسي خاطرې تړلې وې. په پای کې دوی د دې پروګرام لپاره د سولې د تقویې پروګرام نوم غوره کړ. ګلیرکریسټ وایي چې په دې پروګرام کې زر مخالفینو نومونه ولیکل، خو له زیاتو هڅو سره هم ناکامه شو او کوم کلیدي مخالف غړی یې راجلب نه شو کړی. کله چې اوباما واک ته ورسید نو ویې ویل چې د اداره به له طالبانو سره د سولې د خبرو د پیلولو هڅې بیا پیل کړي. نوموړي د 2009 میلادي د مارچ میاشتې په وینا کې وویل، د پخوانیو مخالفینو ترمنځ له جوړجاړي پرته سوله نشي راتللی، خو د اوباما ادارې له جوړجاړي او بیا پخلاینې څخه یو تنګ او محدود تعریف وړاندې کاوه. دغه جوړجاړي تر ډیره د سولې د تقویت پروګرام ته ورته و او یوازې د طالبانو د ټیټ پوړیو او عادي کسانو پر مخ پرانیستی و. د امریکې حکومت لوړپوړي طالب چارواکي او ملایان د جوړجاړي نه وړ ګڼل او ویلي چې دوی بل انتخاب نه لري پرته له دې چې تسلیم یا ووژل شي. د اوباما ادارې د دغه سخت دریځ د توندې تګلارې په غوره کولو سره ځان ځکه ډاډه احساساوه چې په نږدې راتلونکي کې اوباما پریکړه کړې وه چې افغانستان ته اضافي سرتیري واستوي او په دې سره یې فکر کاوه چې د زیات نظامي قدرت درلودل به په مذاکره کې د دوی موقف پورته یوسي او پر سټیج به یې پر طالبانو غالب شي. د امریکې د دفاع وزارت د پالیسۍ مرستیالي وزیري مایکلي فلورونی په 2009 میلادي کې د سنا د وسلوالو فعالیتونو کمیټې ته په وینا کې وویل، کله چې موږ دا پروسه پیل کړه نو په دې برخه کې به د افغانانو لخوا د رهبري کېدونکو جوړجاړي پروګرام د بهیر ملاتړ کوو چې په هغه کې به ټیټ پوړي او منځپوړي مخالفین له افغان حکومت سره یوځای کېږي. هغې زیاته کړه، که دغه پروسه کامیابه شوه نو لوړپوړي طالب چارواکي به د ټیټ پوړو په پایلو سره لا منزوي شي او موږ ته به ښه فرصت په ګوتو راشي چې په نښه یې کړو. د اوباما د اضافي سرتیرو د لیږلو د پروسې په پیلېدو سره د امریکې نظامي دریځ لاتون او تهاجمي شو. د 2018 میلادي په جولای کې جنرال جیمز ماټیس د وسلوالو فعالیتونو کمیټې ته په وینا کې وویل، موږ اوس د جوړجاړي وړ او د جوړجاړي نه وړ طبقې له یو بله تفکیک کوو. هغه زیاته کړه، د جوړجاړي نه وړ په مخ او خنثی کوو، د جوړجاړي وړ مخالفین چې خپلې وسلې پر ځمکه کېږدي او له حکومت سره یوځای شي او د اساسي قانون په چوکاټ کې کار وکړي، د دوی لپاره د نوي ژوند او کور ژمنه کوو. د امریکې نظامی چارواکي د طالبانو د جنګېدو تر شا پر محرک او انګیزې باندې یا کم پوهېدل او یا یې د کم پوهېدو تجاهل کاوه. فلورونی کانګرس ته په خپل وینا کې د طالبانو د پاڅون لامل د اجتماعي اقتصادي بحران اغیزې وبللې. وړاندوینه یې وکړه چې د افغان حکومت باثباته کېدو او حاکمېدو سره به دا پاڅون خپل ذاتي محرک له لاسه ورکړي او وبپاشل شي. که څه هم زیاتر افغانان له طالبانو څخه د دوی د توند دریځۍ او جبر او ظلم له امله بیزاره وه، خو بیا هم زیات افغانان په ځانګړي توګه پښتانه چې د افغانستان تر ټولو ستر قوم دی له طالبانو سره د جهاد د مفکورې په محوریت هم مداره وه.
د دوی تړاو او یووالی تر ډیره د قومي، مذهبي او قبیله‌ای اشتراک زیږنده و او اقتصادي اجتماعي فکټورونه دومره رول نه پکې درلود. د افغان امنیتي ځواکونو خلاف چې زیاتره په فساد ککړ او له نظامي خدمته د تېښتې په ناروغۍ اخته و، طالبان د جلب او جذب په برخه کې له زیاتو ستونزو سره مخ نه و او جنګیالیو یې د جنګېدو پر ایډیولوژیک مرام باور درلود. د اوباما د ادارې یوازې څو چارواکي د زړه له کومې د سولې خبرو ته تیار و او دوی له ډلې یو د امریکې د بهرنیو چارو د وزارت استازی ریچارډ هولبروک و چې بل د افغانستان د چارو متخصص چې له طالب رهبرانو سره نارسمي اړیکې هم لرلې بارنیټ روبین و. روبین د زده شوي درسونه مرکې ته وویل زموږ استدلال دا و چې موږ تر اوسه له سیاسي پلوه ځای پر ځای شوي او تفاهم ته نه یو رسېدلي، نو پاڅون او د مخالفینو شتون هم د همدغې خلا زېږنده ده. هغه زیاتوي چې د پینټاګون او د سی آی ای ځینو چارواکو له طالبانو سره د خبرو لپاره لږ انګیزه درلوده او د دوی برداشت له مذاکرې څخه داسې ولکه څوک چې تسلیم شي له هغو سره به په ښه چلند کوو. د بهرنیو چارو وزیر هیلر کلینټن هم له طالبانو سره د سولې د خبرو مخالفه وه. کلینټن ویریده چې که د سولې له لارې طالبان په قدرت کې مدغه شي نو په افغانستان کې د څو کلونو لاسته راوړنې په ځانګړې توګه د ښځو حقوق او پرمختګونه به له ګواښ سره مخ شي. روبین وایي چې کلینټن نه غوښتل د طالبانو په مقابل کې نرمښت وښیي ځکه هغې د راتلونکي دورې لپاره ولسمشریزو ټاکنو ته د درېدو فکر په ذهن کې درلود. روبین په دې اړه وایي ښځې د هغې لپاره یوه ډېره اړینه، لازمه او مؤلفه ده او له طالبانو سره د سولې د خبرو له امله نه غواړي په دغه ارزښت معامله وکړي. هغه زیاته کړه که چیرته لومړی ښځینه ولسمشره شي نو هیڅکله به ځان ته د ملي امنیت په برخه کې د نرمښت انعطاف ښودلو اجازه ورنه کړي. خو کلینټن او د اوباما د کابینې نورو مهمو کسانو په دې اړه نورې انګیرلې لرلې. دوی القاعده او طالبان د تفکیک نه وړ ګڼل او په دې باور و چې طالبان به هیڅکله هم له القاعده سره اړیکې غوڅې نه کړي. ظاهرا د اوباما اداره د سولې او بیا پخلاینې پروګرام ته چې یوازې د طالبانو ټیټ پوړي جنګیالي په ځان کې رانغاړل خوشبینه وه او هغه یې اغېزناک او ګټور باله. خو په عملي ډګر کې جنګېدونکي امریکې سرتیري بیا وروسته خوشبین نه و او د پروګرام یې چټک، سطحي او معلول ګاڼه. پوځي جګړن اولف روټا چې د 2019 میلادي او 2011 میلادي کلونو ترمنځ په کابل کې د ناټو او امریکې په نظامی مرکز کې پلان جوړونکي افسر ووایي چې د دغې پروسې لپاره د نظام په منځ کې یو بیروکراټیک چوکاټ رامنځته شو چې د ځواکونو د بیا یوځای کېدنې واحد یې ګاڼه او د دغې پروسې نظارت یې پر غاړه درلود. دغه واحد یا ادارې دنده دا وه چې د حکومت سره یوځای شوي مخالفینو ته روزنیز پروګرامونه جوړ کړي او له هغوی څخه ژمنه واخلي چې بیا به د حکومت پر ضد وسله نه پورته کوي. خو روټا وایي چې دغې ادارې په ندرت سره دغه دنده ترسره کوله. روټا د پوځیانو شفاهي تاریخي مرکې ته وویل چې په دې برخه کې یوازې یو ډول مراسم نیول کېدل چې له حکومت سره پر ملحق شوي مخالف به یې ځینې تشریفاتي خبرې کولې. مثلا ویل به یې چې زه په دې سره اعلان کوم چې القاعده شریره ډله ده او فلانه او ډینګه ده. هغه زیاتوي تر هغه وروسته به یې دغو کسانو ته پیسې ورکولې او بس. ځینې وختونه بعد دغه خواري ټول عبث کېده او یاد کسان به بیرته له طالبانو سره یوځای کېدل یا زندان ته وړل کېدل. د هوایي ځواکونو جګړن ماتیو براون چې په هلمند کې په 2011 میلادي کې له حکومت سره د مخالفینو د یوځای کېدو په برخه کې کار کاوه وایي چې دغه پروګرام ډیر ساتي او پر لنډ مهاله منطق ولاړ و. هغه وایي چې دا یو تاریخي حقیقت دی چې چریکي جنګیالي او پاڅون کوونکي معمولا تر 40 او 40 کلونو مقاومت او دوام کوي. نو دا مفکوره چې ګوندې طالبان به یو دم خپل فکر او عقیده بدله کړي او له حکومت سره به بابیزه او ساده وه. نوموړي د پوځیانو شفاهي تاریخي مرکې ته وویل دا مهمه نه ده چې څوک زیرک او چالاکي یا څومره پیسې مصرفوي او یا دا چې د شپې څومره کم خوب کوي. د جګړې د چاپیریال بنسټیز بدلون په لنډ مهال کې ناشونی دی او زیات وخت ته اړتیا لري. هغه زیاته کړه که بیا هم سرزوري وکړي نو هر څومره زور چې ووهي ټولنه او محیط به په هماغه کچه ضد درسره کوي او مخالف زور به وهي. براون په دې تړاو هم شکی و چې د مخالفینو په نوم له حکومت سره یوځای کېدونکي اشخاص رښتیا مخالفین وکنه. هغه وایي چې ځینې وختونه به قومي مشرانو امریکې ته د ځان نږدې کولو او امتیازونو ته ترلاسه کولو لپاره خپل کسان د مخالفینو په نوم له حکومت سره یوځای کول. هغه زیاته کړه په افغانستان کې د قدرت دلالان خورا زیات دي او دوی ته د کسانو پیدا کول د څو شیبو خبره ده. مثلا یو والی یو بل قومي کس ته وایي چې 6 تنه من د مخالفینو په نوم پکار دي. هغه ورته وایي چې سمه ده خو په بدل کې به یې ماته دغه کار کوي. والی هم مني او موافقه کوي.
بله ورځ هغه کسان راولي او د مخالفینو په نوم یې له حکومت سره یوځای کوي. کرزي په 2019 میلادي کې د سولې عالي شورا جوړه کړه چې طالب مشرانو ته د سولې د وړاندیز پروسه تسهیل کړي. اوباما نه غوښتل چې د افغانستان حکومت حاکمیت تر پښو لاندې شي او د کرزي له راشاملولو پرته امریکا مستقیما طالبانو ته د سولې لاس وغځوي. خو د افغان حکومت ناغېړي په دې برخه کې د سولې ډیپلوماټیکي هڅې ټکنۍ کولې او زیاترو جنګ سالارانو او حکومتي غړو له طالبانو سره د سولې خبرو ته زړه نه ښه کاوه، ځکه ویره یې درلوده چې که طالبان د سیاسي غورځنګ په حیث وپېژندل شي او په واک کې ورګډ شي نو ښایي د قدرت صلاحیت راکم شي. طالبانو هم د افغان حکومت مشروعیت نه مانه. کرزي یې د بهرنیانو ګوډاګی باله او ویلي چې د بهرنیو ځواکونو پر وتلو له موافقې پرته به د سولې خبرو ته حاضر نشي. د اوباما ادارې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د سولې د خبرو ملاتړ اعلان کړ، خو ځینې غوښتنې یې هم ذکر کړې او هغه دا چې طالبانو به له القاعده ډلې سره خپلې اړیکې پرې کوي او د قومي لږکیو او ښځو حقوق به تر پښو نه لاندې کوي. کله چې د سولې خبرو ته لږ هیلې پیدا شوې نو د دواړو غاړو افراطي عناصر د دغې پروسې د سبوتاژ هڅې پیل کړې. د 2011 میلادي په سپټمبر کې د افغانستان د یو پخواني 71 کلن ولسمشر برهان الدین رباني چې د سولې د شورا مشري یې پر غاړه لرله، کور ته یو کس راغی او ادعا یې وکوله چې د سولې په تړاو د طالب چارواکو پیغام یې ورته راوړی. کله چې دغه کس برهان الدین ته ورغی او د ستړي مشي په پار ورنږدې شو نو په خپله پګړۍ کې ځای پر ځای کړی چاودېدونکي توکو ته یې چاودنه ورکړه. رباني او بریدګر دواړه ووژل شول او د سولې د شورا دوه نور کسان ډېر شدید ټپیان شول. د امریکایي ډیپلوماټانو بیا هم د سولې لپاره د خبرو د کانالونو او مجراو د رامنځته کولو هڅو ته ادامه ورکړه. د 2012 میلادي په جنوري کې د قطر هیواد د واشنګټن په ملاتړ په دغه هیواد کې د افغانستان د سولې د پروسې لپاره د سیاسي دفتر د جوړولو لپاره له طالبانو اجازه وغوښته. له دې کار څخه موخه دا وه چې طالب رهبرانو ته د مذاکرې لپاره د باور وړ او بې طرفه ثانوي مجره فضا رامنځته شي چې په ډاډه ذهن له افغان او امریکایي چارواکو سره خبرې اترې وکړی شي. خو مخکې تر دې چې دغه سیاسي دفتر پرانیستل شي، طالب رهبرانو د سولې لومړنۍ خبرې په دې پلمه ودرولې چې امریکې ورسره وعده خلافي کړې او د یوه تړون پر بنسټ یې له ګوانتانامو زندان څخه د دوی کسان نه دي آزاد کړي. افغان حکومت د قطر د ثانوي مجره دفتر ته په ښه سترګه نه کتل، ځکه ویرېدل چې دوی له هوکړې او حضور پرته به د امریکې او طالبان ترمنځ تړونونه وشي او دوی به پر مذاکراتو باندې نظارت او کنټرول له لاسه ورکړي. د 2011 میلادي او 2012 میلادي کلونو ترمنځ په کابل کې د امریکای سفیر راین کراکر وویل چې نوموړي په دې اړه د بهرنیو چارو وزارت ته خبرداری ورکړ او ورته ویل چې په قطر کې د مذاکراتي دفتر پرانیستل په کرزي له امریکای خوابه دی او بیزاره کړي، خو هغه وایي چې د ده خبره ونه منل شوه. کراکر د جشو درسونه مرکې ته وویل دغه کار پرته له شک چې کرزي ډیر غوسه او نارامه کړی و. هغه زیاته کړه ځکه موږ تل دا ویلي و چې د افغانستان د سولې پروسه به د افغانانو لخوا رهبري کیږي او درون افغاني پروسه به وي. په راتلونکي کال کې د امریکې د چارواکو د خبرو د بیا پیلولو هڅه مخکې تر دې چې یو څه کامیاب شي له ماتې سره مخ شوه. د 2014 میلادي په جون کې طالب رهبرانو بالاخره په قطر کې دفتر پرانیست، خو دغې ډلې په دفتر کې خپل ځینې سمبولونه هم ورکارول، مثلا خپل سپین بیرغ او یوه تابلو چې د افغانستان اسلامي امارت پرې لیکل شوي و. دغه کار د کرزي له توند او غوسناک غبرګون سره مخ شو او دا کار د طالبانو لپاره د ډیپلوماټیکي بریا په توګه ولید. نوموړي له طالبانو سره نوی پیل شوي مذاکرات ودرول او له امریکا سره د سیاسي تړون له لاسلیک کولو ډډه وکړه. خو په افغانستان کې د امریکې سرتیرو په کمیدو سره طالبان د مذاکراتو په طرف تمایل راکم کړ او انتظار یې وکړ چې شرایط نور هم د دوی په ګټه مساعد شي. مسلکي ډیپلوماټ جیمز ډوبین چې د 2014 او 2014 میلادي کلونو ترمنځ د افغانستان او پاکستان لپاره د اوباما له لوري ځانګړی استازی وګمارل شو، وایي چې د اوباما د سرتیرو د رایستلو مهالویش د سولې خبرو ته د طالبانو د انګیزې او تمایل د راکمېدنې یو علت و. هغه زیاتوي چې په دې برخه کې ځینې نور خنډونه هم و، مثلا د په دې تړاو د کرزي ضد ونقیز دریځ چې د سولې خبرې باید د کومو شرایطو تر چتر لاندې ترسره شي. له بل لوري طالبانو یو بل مهم امتیاز درلود او هغه د امریکې یو زنداني و. په 2009 میلادي کې طالبانو د امریکې د پوځ ډلګۍ مشر بوجي برګډال وروسته تر هغې ونیو چې له خپل نظامي مرکز څخه په ختیځ افغانستان کې لاره ورکه کړه. پینټاګون ډېرې هڅې وکړې چې هغه وژغوري، خو طالبانو د هغوی د تسلیمولو لپاره له ګوانتانامو زندان څخه د طالب رهبرانو د راخوشي کولو سخت شرایط ایښي وو.
تر سختو او ستړو مذاکراتو وروسته د 2014 میلادي په می میاشت کې د اوباما ادارې بالاخره ومنله چې څلور طالب رهبران چې د طالبانو په تیر حکومت کې لوړ موقفونه درلودل له زندانه خوشي کړي. په بدل کې طالبانو ډلګۍ مشر برګډال په یوه ډیر دقیقه طراحي شوې تبادله کې د افغانستان په ختیځ کې په یوه ټاکل شوي ځای کې ورته وسپاره. په لومړی کې د اوباما ادارې دا کار یوه لاسته راوړنه وبلله او ویې ویل چې دا کار به د طالبانو او امریکې ترمنځ د متقابل باور په ډیرولو سره د راتلونکو خبرو زمینه برابره کړي. خو وروسته په کانګرس کې جمهوریت پلو غړو پر اوباما توندې نیوکې وکړې او ویې ویل چې د طالب زندانیانو ازادېدل د امریکې ملي امنیت ته ستر ګواښ پېښوي. په کانګرس کې د جنوبي کارولینیا غړي سناتور لینډزي ګراهام آزاد شوي طالب رهبران د طالبانو ارماني ډله یاده کړه او ویې ویل چې د دغو کسانو لاسونه د امریکایانو په وینو سره وه. د ایریزونا ایالت وکیل سناتور جان آمسکین دغه خوشي شوي کسان د طالبانو د مغزي زړې تر ټولو مغزي برخه ونوموله. ټرمپ چې هغه وخت د یوې مشهورې تلویزیوني خپرونې لارې زیات مشهور و ټویټر ته مخه کړه او په دې اړه یې ولیکل. ولسمشر اوباما ډیره بده پریکړه وکړه چې د برګډال په بدل کې 15 طالب رهبران آزاد کړل. دا د امریکې لپاره ناکامي وه. دې ډول سیاسي غبرګونونو او نیوکو د اوباما په دوره کې له طالبانو سره د امریکې د اړیکو غوړېدل له منځه یوړل. د راتلونکو 15 کلونو لپاره یې د دمې جګړې ادامه ومونده او د افغانستان د زیانمنو ترڅنګ یې د سولې د خبرو مخه هم ډب کړه. د 2013 میلادي په راتلو سره د افغانستان جګړه تر بل هر وخت زیاته بابیزه او بې حاصله ښکارېده. د ملکي مرج جوب لشمیر د طالبانو او افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ په نښتو کې چې له هوا نه به د امریکې جنگي الوتکې د بمباریو په واسطه بدرګه کېدې ډیر زیاتوالی وموند. د سولې د خبرو د بیا احیا سپرغۍ هغه وخت رامنځته شوې چې د 2013 میلادي په فبروري کې افغان ولسمشر اشرف غني طالبانو ته د بې شرطه مذاکراتو وړاندیز وکړ او ویې ویل چې نوموړی د سیاسي ډلې په توګه د طالبانو په رسمیت پیژندلو ته لیوال دی. خو طالبانو دغه وړاندیز رد کړ او رهبرانو یې له امریکې سره مستقیمې خبرې او د بهرنیو ځواکونو بشپړ وتل غوښتل. 4 میاشتې وروسته طالبان یو څه نرم شول. افغان ولسمشر اشرف غني اعلان وکړ چې د روژې د مبارک میاشتې د اختتام او د اختر د رارسېدلو په پار یو اړخیز اوربند اعلانوي چې دغه اوربند د طالبانو لخوا هم ومنل شو او د اختر په لومړیو 3 ورځو کې د دواړو غاړو ترمنځ اوربند وشو. تر 2001 میلادي وروسته دا لومړی ځل و چې دواړو خواو خپلې وسلې پر ځمکه کېښودې چې په غبرګون کې د خوښیو او نمانځنو جذبې او ولولې له جګړو څخه د ستړي ملت په کچه پورته شوې. 2 ساعته وروسته که څه هم جګړه بیرته پیل شوه خو دې اوربند دا په ډاګه کړه چې حتی د جګړې په لومړۍ کرښه کې جنګېدونکي طالب جنګیالي هم سولې ته بې اندازې تږي وه. د ټرمپ ادارې له همدې فرصت څخه د ګټې اخیستنې په پار د لومړي ځل لپاره له طالبانو سره د لوړې کچې او مخامخ خبر امر وکړ. د 2013 میلادي په جولای کې لوړپوړي امریکایي ډیپلومات الیس ویلز له طالبانو سره د قطر په دفتر کې وکتل. طالبانو ته د امتیاز ورکولو په توګه د افغان حکومت له لوري هیڅوک هم دغې ناستې رابلل شوي نه وه. په دې سره د ټرمپ ادارې ډیر زیات مجرب افغان الاصله امریکایي ډیپلومات زلمي خلیلزاد خدمت ته راوغوښت او له طالبانو سره د سولې د خبرو مشري وکړه. خلیلزاد هم په پوره شوق غاړه ورته کېښوده. نوموړي د اکتوبر په میاشت کې په قطر کې له طالب رهبرانو سره وکتل. څو ورځې وروسته خلیلزاد د پاکستان حکومت قانع کړ چې د طالبانو مرستیال امیر ملا عبدالغني برادر له زندانه خوشي کړي. په راتلونکو څو میاشتو کې د سولې څو مذاکراتي دورې ترسره شوې. زیاتره یې د قطر پر پرتمین او پر عطایشه تفریحي قصر کې مخ ته ولاړې. د یو کال په اوږدو کې داسې ښکارېده چې دواړه لوري هوکړه ته نږدې شوي. د دې شرایطو پر بنسټ امریکایانو موافقه وکړه چې له افغانستان څخه به خپل 14,000 پوځیان وباسي او په مقابل کې طالبان هم هوکړه وکړه چې د دایمي سولې لپاره له افغان حکومت سره مذاکرې پیلوي او له القاعده سره به اړیکې پرې کوي. خو د 2019 میلادي په ډسمبر کې دغه غیر قطعي او احتمالي توافق په ډیره فوق العاده او حیرانونکې بڼه راڅرګند شو. ټرمپ پټه کم جوړ طالب رهبران رابللي وه چې تړون ورسره لاسلیک کړي او د شاهد په توګه افغان ولسمشر اشرف غني هم رابللی و. طالب رهبرانو او اشرف غني دواړو دغه بلنې ته د شک په سترګه کتل کله چې دغه خبر افشا شو چې سپینې ماڼۍ د یوې تروریستي ډلې رهبران کم جوړ ته رابللي. نو د کانګرس غړو له ناباورۍ او حیرانتیا څخه ډک غبرګونونه وښودل. ټرمپ دغه بلنه بیرته لغوه کړه او ویې ویل چې له طالبانو سره مذاکره نور پای ته رسېدلې ده. د حیا او هوی او نیوکو تر رسوب وروسته خلیلزاد یو ځل بیا خپلو هڅو ته ادامه ورکړه او په دوحه کې یې له طالب پلاوي سره لیدنې جاري وساتلې. بالاخره د 2020 میلادي په فبروري کې دواړو غاړو یو ډیر پیچلی تړون لاسلیک کړ چې د جګړې شدت راکم او په پای کې جګړه ودروي.
د ټرمپ ادارې هوکړه وکړه چې خپل پوځیان به په تدریجي ډول له افغانستان وباسي. طالبانو ژمنه وکړه چې له افغان حکومت سره به مستقیمې خبرې او مذاکرات پیلوي او همدارنګه دا ډاډ هم ورکړ چې د افغانستان خاوره به د امریکې پر ضد نه کارول کیږي. خو دا هوکړه لیک له کمیو او خلاور خالي نه و. ځینې مسایل پکې لاین حل پاتې و. تر څو میاشتو ستونزو وروسته طالب رهبران او د افغان حکومت مرکزي پلاوي د 2013 میلادي په سپټمبر کې په قطر کې خبرې پیل کړې. خو د دې لپاره چې طالبان په مذاکراتو کې لوړ لاس او اغیز ولري خپلو بریدونو او حملو ته یې دوام ورکړ. د پینټاګون چارواکو له ټرمپ څخه وغوښتل چې د پوځیانو د راایستلو پروسه ور یا وځنډوي. خو وروسته تر هغه چې ټرمپ دویم ځل ټاکنې وبایللې امر یې وکړ چې د نوموړي د دورې تر پایه د 2021 میلادي تر جنوري پورې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر 2500 ته راکم کړي. د بوش او اوباما غونډې ټرمپ هم ونه توانېده چې د افغانستان د جګړې په اړه کړي ژمنې عملي کړي او په افغانستان کې هغه جګړه چې د یو وخت په طنزي لهجه ابدي جګړه ګڼلې وه پای ته ورسوي یا یې وګټي، بلکې برعکس هغه دغه ناتمامه جګړه خپل ټاکنیز سیال او د امریکا د تاریخ تر ټولو اوږدې جګړې څلورم اعلی سرقومندان جو بایډن ته په میراث پرېښوده. بایډن 2 لسیزې د افغانستان په جګړه کې پوره تجربه او ژور فهم درلود. نوموړي په 2002 میلادي کې د سناتور په توګه دغه هېواد ته سفر وکړ. د بوش په دوره کې افغانستان ته د نورو سرتیرو او سرچینو د لیږلو پلوی و. خو کله چې په 2009 میلادي کې د اوباما لومړی مرستیال وګمارل شو نو د افغانستان د جګړې په اړه بدبین او شکاک شو. د سپینې ماڼۍ په خپلمنځي بحث کې چې د جګړې په تړاو د اوباما د نوې ستراتیژۍ په اړه و، بایډن له اوباما څخه غوښتنه وکړه چې جنګ ونه غځوي او مصارف یې زیات نه کړي. دی په افغانستان کې د امریکې د نظامی عروج مخالف و. په 2011 میلادي کې بایډن یو ځل بیا د اسامه بن لادن د وژلو لپاره د پاکستان خاورې ته د ځانګړو ځواکونو له استولو سره مخالف و او هغه یې ډېر خطرناک عمل ګاڼه. په دواړو حالاتو کې د ده مشوره ته چا غوږ ونه نیوه. بایډن هم چې د 2020 میلادي په جنوري کې واک ته ورسید نو د بوش او اوباما او ټرمپ غونډې له ورته مېمه او معضلې سره مخ شو. د افغانستان نه ګټل کېدونکې جګړه څنګه پای ته ورسوي. که هغه ټول سرتیر له افغانستان څخه راایستلی نو د دې خطر و چې امریکا به په دویم شوروي بدلیده او په یو نسلي واټن کې به په دویم هغه نړیوال قدرت بلیده چې له افغانستان به له شرموونکې ماتې سره راوتله. بله لاره دا وه چې د ټرمپ له تړونه سرغړونه وکړي او په افغانستان کې خپل ځواکونه د یوه بې کفایته او په فساد ککړ حکومت د ساتلو لپاره پرېږدي. بایډن 3 میاشتې په همدې فکر وکړ او د بل بدیل په لټه کې و. د ادارې پر طالبان او افغان حکومت فشار راوړ چې خپلې درولې خبرې بیا پیل کړي او ګړندۍ کړي. همدارنګه امریکایي چارواکو د سیمې له قدرتونو سره هم په دې اړه ناستې وکړې، خو دا هڅې یا کمې او یا هیڅ هیله بښونکې نه وې. د اپریل په 14 بایډن خپل تصمیم ونیو. د سپینې ماڼۍ د تړون له خونې څخه یې په خپله وینا کې ژمنه وکړه چې د 9 او 11 بریدونو په 20 کلیزه د 2020 میلادي د سپټمبر تر 21 ټول امریکایي سرتیري له افغانستان څخه راوباسي. د پخواني ولسمشرانو خلاف بایډن د افغانستان د جګړې په اړه نه افراطي او بې مبالغې بیان ورکړه. نوموړي د دغه جګړې پای کومه بریا یا فتح ونه ګڼله، بلکې ویې ویل چې د امریکې متحده ایالاتو په افغانستان کې خپلې اصلي موخې ډېر پخوا د القاعده ډلې په نابودولو سره ترلاسه کړي دي. هغه وویل چې امریکا باید هغه وخت له افغانستان څخه راوتلی وای چې د 2011 میلادي په مای میاشت کې یې خپل اصلي هدف اسامه بن لادن له منځه یوړو. ده وویل دا د 10 کلونو پخوا خبره ده، فکر وکړئ. هغه زیاته کړه تر هغه وروسته چې امریکې په افغانستان کې د جګړې د تمامولو لپاره خیالي شرایط تصور کړي و نو په افغانستان کې د امریکې د پاتې کېدو منطقي توجیه ډېره زیاته یا ضعیفه او تته وه. نوموړي د هغه وخت یادونه وکړه چې 2 کاله وړاندې د امریکې نظامي چارواکو او جنرالانو افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت د سپارلو خبرې او ژمنې کولې او ویلي چې هغه د دغه مسؤلیت لپاره په بشپړ توګه چمتو دي او دا خبرې ټولې دروغ او ساده لوحانه ثابتې شوې. بایډن په خپله وینا کې پوښتنه وکړه نو د وتلو مناسب او غوره وخت به کله راځي؟ 1 کال وروسته، 2 کال وروسته، 10 کال وروسته؟ د وتلو لپاره باید د کومو شرایطو په تمه اوسو؟ هغه زیاته کړه زه د دې پوښتنو لپاره ښه او هیله بښونکي ځوابونه نه وینم او که ته هم سم ځوابونه نه ورته لري زما په آن نور باید پاتې نه شو. په سپینه ماڼۍ کې د وینا تر اورولو وروسته بایډن ولاړ. د پوټامک له سینده تر تېرېدو وروسته د لنګینټن ملي هدیرې ته ورغی چې وژل شویو سرتیرو ته احترام ادا کړي، په داسې حال کې چې تر وریځ اسمان لاندې یې ټوله کړې چترۍ په لاس کې نیولې وه.
د دې هدیرې له شپېتمې برخې څخه چې د افغانستان او عراق په جګړو کې وژل شوي جنګیالي پکې دفن و ورو ورو تېرېده. د ګلونو د یوه یادګاري امیل مخې ته ودرېد او د دواړو لاسونو په یو ځای نیولو سره یې تر دعا کولو وروسته عسکري سلام یا سلوټ وکړ او سترګې یې د هدیرې په پراخوالي کې بې حرکته ونیولې. د قبرونو د سپینو کتبیو لړیو ته یې وکتل چې بې شمېره قطارونه یې جوړ کړي وه. له ځان سره یې ورو وویل: باور مې نه راځي، دومره قربانۍ